وشولې ټیم شاټ هم دی او مختصر به هم کوو صرف دونه وایم چې موسی خان یو فکر و موسی خان یو سوچ و موسی خان د قوم نه صافی و د هغه د والد صاحب نوم ایوب خان و چې په مرغاجي باندې مشهور و او ډېر مشهور سړی د خپلې زمانې ډېر قابل سړی او ډېره تقریبا نیمه دنیا یې کتلې وه او ګرځېدلی و موسی خان په هغه کور کې زیږېدلی و په هغه جونګړه کې سترګې غړولې وې چې کم کور کې پوره شعور و په کم کور کې چې کم دی نو علم و په کم کور کې معلومات و نو همدغه وجه وه چې موسی خان بیا چې کم دی قدم کېښوده نو په هغه لار باندې لاړه په هغه طرف باندې روان و چې کم فکر کم سوچ څنګه چې د ملګرو خبره وکړله حیات محمد خان شیرپاو صاحب بیا آفتاب احمد خان شیرپاو صاحب د دې قوم دپاره د دې ملک دپاره د دې ولس دپاره خوښ کړی و نو موسی خان هم هغه لار غوره کړله او هم په هغه لار باندې روان شو او تر مرګه پورې هغه دا کوشش وکړو چې دا ولس دا غریب ولس خصوصا دا پښتون قوم کوم سختونه کوم ستونزو نه تېرېږي د دې خدمت وکړي موسی خان یوازې زموږ د شمالي اشتغر یا د ضلع چارسدې کارکن یا دا فکر نه لري چې دا خلک فکر رامخکې شي دا د ستونزو نه او د کشالو نه خلاص شي موسی خان د ټولې پښتونخوا فکر لاره یو پیره د سکندر خان صاحب په وینا باندې د وزیرستان د جرګې نه هم موږ تللي وو موسی خان موږ په هغې کې ملګری او ډېر بهترین رول دی په هغې کې پلی کړی په هغه ځای کې نو وروڼو موسی خان چې کوم فکر دی کوم سوچ دی نو هغه یو طبقاتي و یو نظریاتي و یو هغه نظریه وه هغه فکر و چې بهترین مسلمان په شکل کې هغه موجود و د هغه اکثر ما سره ویډیوګانې شته دی د مذهب دپاره به چې هغه کوم جدوجهد کاوه اگر چې هغه ګیره خروله خو یقینا چې په مذهبي لیول باندې ډېر بهترین او سوچه مسلمان و موسی خان د هغې سره سره یو طبقاتي فکر هم لاره څنګه چې ملګرو خبره وکړله په دې وطن کې په دې ملک کې په دې پښتونخوا کې داسې قومونه داسې فکرونه شته دی چې هغه په دې وطن باندې د ظلم د جبر او دغه شانته یو نظام قایمول غواړي نو د قومي وطن پارټۍ د سوري د لاندې چې کوم فکر روان دی کوم سوچ روان دی هغه طبقاتي قومي او جدید نشنلیزم دی چې د هغې مطلب دا دی چې موږ د هر ظالم لاس ونیسو د هر مظلوم ملګرتیا دې وکړو او هغه ځای ته دې خپل اواز ورسو چې کوم ځای کې ظلم کېږي کوم ځای کې مطلب دی په چا باندې ظلم او جبر کېږي قومي وطن پارټي به هغه چې کوم دی نو د هغې مخنیوی به کوي موسی خان د دغې طبقې موسی خان د دغې ملګری و د دې دغه چې کوم دی نو یو سپی و او دا خپل اواز یې چې کوم دی نو هر ځای ته رساوه په دې وخت کې نن سبا چې خصوصا په دې علاقو کې په دې پښتونخوا کې د مزدورو د کسانو د غریب ولس د دهقان کومې مسلې وې د هغې د حل کېدو لپاره قومي وطن پارټۍ یو ونګ جوړ کړ چې هغه یې ذمواري زیاته موسی خان ته حواله شوله چې وطن پال کسان ونګ د دې کې یوازې د بې دخلو خبره نه وه په دې کې اکثر چې کوم دی نو د روغې جوړې خبره وه د دې ونګ منشور او دستور کې موږ به دا کوشش کوو چې دا ولیکو چې په دې وطن کې هر ظالم لاس ونیوی شي حق مالدار دی حق غریب دی او د دوو مسلمانانو په منځ کې روغه جوړه وشي د وفات کېدو نه یو ورځ دوه ورځې مخکې موږ د پړانګانو راتلو د یو جنازې نه یقینا چې دلته کومه ستونزه روانه ده زموږ په دې غزن کلي کې هغه سلسله کې هغه یوه ګنټه په ټلیفون باندې چې کوم دی نو د هغې ځمکې هغه مالک سره خبره وکړله او دا خبره پرې شوله چې یاره دوه څلور ورځې کې به موږ خپل ملګري هغه کسان هغه ګروپ هغه مشران هغه راولو چې کوم په دې وطن کې روغه او امن راولي ما ته په ډاډ و چې به دې له به ځو ملګري به بوځو پیر صاحب به وي نورخان حاجي صاحب به وي نور چې کوم کسان چې هغه کسان چې هغه بې داغه وي او هغه صرف د دوو مسلمانانو د دوو پښتنو په منځ کې روغه راولي نو موسی خان یو داسې فکر و یو داسې سپړدلی کتاب و چې هغه موږ د هغه په هره دغه باندې نظر واچو د هغه په هره پهلو باندې هر کردار باندې نو یقینا په ګنټو ګنټو به خبرې کېږي خو چونکې وخت مختصر دی زموږ مشران ملګري هم راغلي دي مېلمانه هم راغلي دي موږ په قربانو کې شمار